الله دې همیشه زمونږ مرسته وکړي په دنیا کې او په آخرت کې. اتمه دعا د بد اخلاقو اعمالو خواهشاتو نه د پناهۍ دعا. ما تاسو ته ووایي که نه درس په اوله کې چې تاسو صرف د دې یو فصل د دعاګانې یادې کوئ نو دې کې تا ټول یعنې هر څه دې پکې ذکر کړو، څه پاتې نه شو. اوس وایي بد اخلاقي، بد اعمال، خواهشات. تبا کېږي سړی به څه هم په دې که نه یا بد عمله دی، بد اخلاقه دی، یا د خواهشاتو تابعدار دی. نو ته الله ته وایي یا الله د بدو اخلاقو نه مې وساته، د بدو اعمالو نه مې وساته، د خواهشاتو د تابعدارۍ نه مې وساته. پاتې څه شو؟ هېڅ هم پاتې نه شو. حدیث د زیاد ابن علاقه رضی الله عنهما د ترنه روایت کېږي، امام ترمذي راوړی دی. وی رسول صلی الله علیه وسلم به دا دعا غوښته: اللهم انی اعوذ بک من منکرات الاخلاق والاعمال والاهواء. یا الله زه پناه غواړم په تا سره د بدو اخلاقو نه، د بدو اعمالو نه او د بدو خواهشاتو. ځکه چې خواهشاتو کې بعض کم یو دي، ښه خواهشات هم شتي که نه، که نه ښه خواهشات نه شتي. د یو سړي خواهش دا دی چې زه دینداره شوی ډېر، ما ښه کارونه وکړی، ما خدمت وکړی، ما دا وکړی، ما دا ښه خواهشات دي. و بد خواهشات هم شته، دلته بدو خواهشاتو تذکره کېږي. و یا الله ما وساته د بدو اخلاقو نه. دا دعا رسول صلی الله علیه وسلم غواړي ګوره، او دا هغه انسان غواړي چې الله د هغه تزکیه کړې ده په قرآن کې: وانک لعلی خلق عظیم. ای پیغمبره یقینا ته په ډېرو اوچتو اخلاقو باندې. او دې بعضو ته چې کله نصیحت وکړي چې یاره د اخلاق ته لږ برابر کو، سی چل دی ولې زما اخلاق ولې سی چل دی؟ دا ډېر ساده دی. قمقل ټکی به نه یم، د قمقل په ځای به څه ووایو؟ ساده به ووایي. ولې ساده دی؟ دا دی چې وایي ولې سی چل دی، دکه بد اخلاقي ده که نه. وایي زما اخلاق ولې سی چل دی، وایي دا تا چې دا کومه قصه وکړه دا بد اخلاقي ده که نه. یو سړی تا ته نصیحت وکړي چې اخلاق دې برابر کوه، وایي بلکل صحیح ده. موږ هر وخت ضرورت لرو چې موږ په اخلاقو کې ترقي وکړو. داسې څوک موږ کې نشته چې هغه اخري مرحلې ته رسېدلی دې نه اخوا څه نه کړي که نه. د مرګه پورې ما تاسو ضرورت لرو چې اخلاق د پرون نه ښه غوره کړو، سبا له ښه غوره، بل ورځ له ښه غوره. بله دا اخلاق په یو ځای داسې نه ودرېږي چې بس دا کته بره کېږي نه، ځکه چې د انسان په ژوند کې قسمه قسم حالات راځي او دا اثر کوي په خوی او په اخلاقو باندې. پوه شوئ که نه؟ نو چې څوک درته ووایي چې اخلاق ښایسته ساته نو شکریه ادا کوه. که اوس ما ته څوک ووایي چې یاره اخلاق مزیدار ساته، دا خو ښکلی نصیحت دی. زه ورته وایم چې صحیح دی، زه به کوشش کوم چې اخلاق زما ښایسته وي. ځکه چې دلته زموږ پیغمبر الله نه دا سوال کوي: یا الله د بدو اخلاقو نه مې وساته. او دا هغه څنګه اخلاق؟ بد اخلاق انسان رسول صلی الله علیه وسلم حدیث کوي، وی د قیامت په ورځ په تاسو ټولو کې زما نه لرې کس کم یو دی چې هغه بد اخلاق وي. او دې باره کې زما درسونه به واورئ، زما په دې مستقل درسونه شته ښه اخلاق. 4-5 بیانونه به ما کړي دي تفصیلي، اجر فضیلت د ښو اخلاقو او د بد اخلاقۍ انجام. دلته اوس دغه مقام د هغې نه دی. دغه شان بد اعمال او دغه شان بد خواهشات. نهم د غوږونو، سترګو، زړه او د عورت د شر نه د پناهۍ دعا. الله اکبر. یعنې یو شر نه دی پاتې شوی او یو بد صفت نه دی پاتې شوی، دلته ذکر دی. دومره قیمتي دعاګانې د غوږونو، سترګو، زړه، عورت د شر نه د پناهۍ دعا. غوږونو کې شر شتي که نشتي؟ شر د غوږونو څه دی؟ اورېدل د هغه څه چې ته ته شریعت منع کړی. د سترګو شر دا دی چې ته پې وګورې هغه څه ته چې الله تې منع کړی. د زړه شر دا دی چې تا ته د هغه څه ووایي او هغه څه پکې پراته چې شریعت خلاف وي. د عورت شر دا دی چې ته یې په ناروازي کې استعمال کړي. او یاره زه وایم دا ټولې دعاګانې ډېرې ضروري دي، خو دا دعا ولې ډېره ضروري ده؟ نه نه، یعنی نن سبا د سترګو حفاظت ډېر لږ خلک کوي د دې انټرنیټ د راوتو د لاسه، او د غوږونو یعنې ډېر په مشکل. او دغه شان ورسره عورت، او عورت نه دی یعنې شر شروع کېږي. دا حدیث کې هم راغلي دي
اگه شر ګوره شروع کیږي د سترګې نه. رسول الله صلی الله علیه وسلم عورت بیا یا تصدیق کوي یا نه، یعنی آخري قصه څه ته رسي؟ عورت ته رسي. ډایرکټ ګوره عورت ته قصه نه ځي. کله یو سړی دې ولیدو، یو زنانه دې ولیدو په زنا کې واقع، که هغه د لاس زنایي، که هغه د هلک د هلک سره زنایي، او که هغه د هلک د جنۍ سره، او که د جنۍ د جنۍ سره وي، والعیاذ بالله، الله دې موږ د ټول نه وساتي. ستاسو څه خیال دی چې دا کیسه ډایرکټ دغې ته واوړېده؟ زړه، سترګې، غوږونه، ژبه، لاس، خپې، د هر څه استعمالېږي. ولې هغه حدیث تاسو نه اورېدلی چې د سترګو هم زنا شتي، د لاس هم زنا شتي، د خپې هم زنا شتي. اخره کې دا اندامونه چې کله کار وکړي، اخره کې کار د چا راځي؟ هغه د عورت راځي. نو چې دا اندامونه دې برابر کړو که نه، دا سترګې، غوږونه، ژبه، لاس، خپې، زړه، عورت به دې په حفاظت کې شي. نه نه، یو سړی وایي یاره قصه تا ډېره اوږده کړه، زه صرف داسې طریقه غواړم چې زما د عورت په حفاظت وشي فقط. غوږ به زه داسې استعمالوم څنګه چې غواړم، سترګې به زه په خپله مرضۍ استعمالوم، ژبه، لاسونه، زړه، خپې، خو څه غواړم؟ د عورت حفاظت کیدی شي. دا چې په زنا مجبوره کیږي، خو ده به څه لیدلي که نه؟ که نه یې څه نه دي لیدلي؟ څه نه دي لیدلي؟ هسې دي چې ورغی په زنا، څه یې اورېدلي دي، څه یې ویلي دي، مخکې یې څه کړي دي. دا د نن سبا دا بیماري چې د ځوانانو ده والعیاذ بالله، دا په لاس باندې چې شهوت پوره کړي، داسې کوي. د عورت هسې په غلطه طریقه استعمالېږي. ولې په غلطه استعمالېږي؟ سترګې غلطې استعمالېږي، غوږونه غلط استعمالېږي، چې دی سندره ګوري، دی فلم ګوري، دی تصویران ګوري، اخري انجام یې دقه دی. هلک چې د جنۍ سره زنا کوي، رابطې کوي، خو اول څه ترتیب جوړوي که سبحان الله. دې حدیث کې د ټول هر څه راجمع شوي دي د دعا کې. حدیث د شکل ابن حمید رضی الله عنه دی، شکل ابن حمید. او دا حدیث چې دی امام ترمذي، امام ابو داود راوړی دی. وی اتیت النبی صلی الله علیه وسلم، یو پیر رالم پر رسول صلی الله علیه وسلم پسې، وی ما ورته ویل چې یا رسول الله، ای د الله پیغمبره، علمني تعوذا اتعوذ به، ما ته یو داسې تعوذ وښایه چې د هغې په ذریعې سره زه پناهي حاصله کړم. تعوذ څه ته وایي په عربۍ کې؟ پناه غوښتل چا نه؟ د الله نه. یعنی ای د الله پیغمبره داسې کلمات راته وښایه چې په هغه کلماتو سره زه پناهي ونیسم په الله پورې. څه ښایسته دعا یې ورته وښوه، څه ښایسته تعوذ. قال فاخذ بکفي، نو زما لاس یې ونیو او خبره راته شروع کړه. دا د رسول الله وسلم طریقه، دې ته ښه اخلاق وایي، دې ته دروند خوی وایي. اکثر چې چا سره به خبره کوله نو لاس به له ونیو. او په دې د رسول الله وسلم د حدیثونه چې وګوري، یو څو طریقې د رسول الله وسلم وي. چا سره چې به خبره کوله لاس به له ونیو، دې سره توجه برابري. بعض صحابه کرامو ته خبره شمارله نو داسې ورته ووایي، وی ګوره یو کار به دا وکړې، دا ګوته د هغه ګوته یې داسې واړوله، دویم به دا وکړي، دریم به دا وکړي، دا پوره توجه دلته. کله به یې د سړي په اوږه باندې لاس کېښوه، کله به یې په دې سینه کې داسې ووایي، تا ته وایم. دې سره چې استاذ کله شاګرد سره دا قسمه اسباب استعمال کړي د خبرې د پوه کولو لپاره، نو هغه پوه شي. او ټول نه غټه خبره چې سړي توجه ځان ته راوړي، هغه دا چې ته چا لاس ونیسي. یو خو هغه تا نه متاثره شي. اخلاق څومره ښه سړی دی، څومره مینه ناک دی، څومره عزتمند دی. نو بیا چې ورته ته خبره کوې لاس وله ونیسي، پلانې ورته ته خبره کوم، ده تا ته دا غوږ داسې کړی. نو رسول صلی الله علیه وسلم زما لاس ونیوی، ما ته یې وایي چې قل ته وایه اللهم اعوذ بک من شر سمعي، یا الله زه پناه غواړم په تا سره د شر د غوږونو زما نه، ومن شر بصري، او د شر د سترګو زما نه، ومن شر لساني، او د شر د ژبې زما نه، ومن شر قلبي، او د شر د زړه زما نه، ومن شر مني، او د شر د عورت زما نه، چې دې ته عورت هم وایي، دې ته شرمګام وایي، دې ته خاص اندام هم وایي. اسې سوچ کوه چې الله تا د غوږونو د شر نه وساتي،
الله تا د زړه د شر نه وساتي، الله تا د سترګو د شر نه وساتي، الله تا د عورت د شر نه وساتي. دا سړی څومره ساتلی شوی دی. او داسې خلک شتي ګوره، د الله داسې بندګان، د الله داسې بندګان شتي چې سړی هغوی ته حیران شي په دې زمانه کې چې نه هغه څه ته ګوري چې هغه حرام دي، نه هغه څه اوري چې هغه حرام دي، نه د هغه عورت چېرته په ټول عمر کې غلط استعمال شوی. دې مخکې ورځو کې ځوان زما خوا ته راغی، ځوان مانسر بعد ما سره ملاو شو، ډېر غریب ګډوډ و. ګناه د سړي نه کېږي، د غلط کار انجام غلط شي او الله چا سره ظلم نه کوي. او ما شي چې له هغوی ځان له خبره کوو، ودرېدو به خپله قصه شروع کړه او ما هر قسمه زنا کړې ده. وړکې هلک ښه وړکې چې 15 صحیح رشتو کې به هم لا نه و، او اوس راته د هغې د لاسه چې دی نو بیماریانې لګېدلې دي او 4-5 بیماریانې یادې کړې. اوس زه څه وکړم؟ نو د زنا د غلطو کارونو انجام هغه غلط راوځي، د غلط انجام چېرته ښه نه راوځي او د ښه انجام غلط نه راوځي. چې ځان وساتي یو سړی د دې غلطو کارونو نه، بدن یې روغ وي، ژوند یې مزېداري، د ګناهونو نه بچي. ټول ښه نتیجه دا ده چې د الله د غضب نه بچي، د الله د عذابونو نه بچي، بل بدن یې روغ وي، ځواني یې مزېداره وي، ټول عمر ښایسته ژوند تېر کړي. او چې په دې ګناهونو کې اخته شي، بیماریانې، کمزورتیا، د ښځې خاوند ژوند ګډوډ، دا ټولې مسلې سړي ته راشي. الله دې زموږ او زموږ د ځوانانو حفاظت وکړي، زموږ د زنانو دې الله حفاظت وکړي. او کوم هلکان، جنکۍ، مشران، کشران چې په غلطو کارونو کې اخته دي، الله دې هغه ټولو ته هدایت وکړي. ښه اخرنۍ دعا به ووایو، لا ټیم خو شتي یو څو منټه. وایي د فقر او د دواړو جهانونو د ذلت نه د پناهۍ دعا. ښه کومه دعا عنوان چې ته وایې د هغه اولنۍ نه ډېره قیمتي ده، او د الله ذکر ټول قیمتي دی، هره دعا قیمتي ده. خو چې سړی عنوان وایي، سړی یاره یعنې موږ چې را تېر شوي دعا د عنوان وایي، موږ وایي څه قیمت دي. اوس دلته وایي د دواړو جهانونو د ذلت نه د بچ کېدو دپاره دعا. سړی ویره دا که د هغې نه مو قیمتي ده، چې موږ ټول دا غواړو چې الله موږ په دنیا او په آخرت کې ذلیله نه کړي، که نه؟ غټ غم زموږ دې سره دی. او دقه وایو چې یا الله په موږ باندې په دنیا او په آخرت کې پرده راواچوه. دعا د ابو هريره رضی الله عنه په روایت کې دی چې امام ابو داود، امام نسائی راوړی دی، ان النبي صلی الله علیه وسلم کان یقول، رسول صلی الله علیه وسلم به دا دعا غوښته. الحمدلله زموږ د اذکار او دعاګانو کمال څه دی؟ رسول صلی الله علیه وسلم به وي، الله وي، صحابه کرام وي. او که د دې نورو د اذکار او دغه دې ولید، پرون کسه کابل یو کس راته میسنجر باندې یو ویډیو راولېږله، وایي دا لازم وګوره، دی ورسره لاندې لیکلي. ما کولاو کړی، یو صوفي لګیا دی ذکر کوي، او پښتون دی، ما ته ښکاري غالبا ویډیو د افغانستان د کس دا غزي پښتنو وروڼو ویډیو وه. ذکر څومره ښکلی ذکر دی، ټول صوفیان راجمع شي دغه الله الله والا، خا زبر خا زیر خی خا پیش خو خا خی خو، او ټول په یو ځای خا خی خو او هو دا ذکر روان دی. نو هغه بل پکې سپیکر راواغېستو، نو هغه وایي چې پیدو زبر پن پیدو زیر پین پیدو پیش پون پن پین پون، او دې سره ټول خوځي. دا اوس کوم ذکر دی؟ ما ته پوهېږي پن پین پون او پن پین پون، او ټولو سره دسي او الله هو. په دوی چې ردو کې دوی وابیان دعاګانې نه مني، وابیان اذکار نه مني. ستا دا ذکر والله که نوح علیه السلام امر عمر به شي که نه، او دا چاړه راته په دې مرۍ باندې کېده او حلال مې کې بیا دلم پن پین پون نه منمه. موږ راشه الله ته را نږدې چې دی پن پین پون،
یو بدعت خو تا جوړ کړی دی چې خلک دې را جمع کړي دي، خو بیا خو یو ذکر خو ووایه که نه، یو آیت ووایه، یو حدیث ووایه، او د هغې سره بیا دې م خوځېده ناروا دي، بیا دې م دا طریقه صحیح نه ده، دا هومو چې کې خو زه بیا م یو سړی به وایي چې ځه یو ذکر یې پکې وکړو، یو آیت یې پکې ګوره ووایي، نو پن پین پون خا خی خو او زازیزو. تاسو لیدلی ویډیو که نه لیدلی؟ تا لیدلی؟ شتي دغه کې دا ملغلرې پراته دي په نیټ کې ویې ګورئ، د دوی نور هم داسې قیمتي دغه شتي. نو الحمدلله په مخه د الله شکر ادا کوئ چې الله موږ ته دا صفا سوچه منهج د قرآن او حدیث را نصیب کړی دی. وی رسول صلی الله علیه وسلم به وی اللهم انی اعوذ بک من الفقر، یا الله زه پناه غواړم په تا سره د غریبۍ نه. غریبي انسان ډېر ګډوډ کوي. غریبي دا خو واضح دی چې د انسان دنیا ته نقصان رسوي، خو کله د انسان دین ته هم نقصان ورسوي. او هغه غریبي چې هغه حد نه زیاته نه شي، کله سړي د دین ته هم نقصان ورسوي. څنګه دین ته نقصان ورسوي؟ کیدای شي منځونه ترې ګډوډ شي، څنګه چې دې ملګري وایي چې کیدای شي داسې مرحلې ته ورسي چې په الله باندې بدګمانه شي. څنګه غلاګانې شروع کړي، بارک الله فیک، حرام نورو حرامو طریقو یعنې غریبۍ د لاسه دین هم ګډوډ شي. نو دغه غریبۍ نه د الله موږ ټول ساتي. یو خو داسې لکه ګوره داسې کیدی نه شي چې ټوله دنیا د یو شان مالداره شي، او داسې د مالداره شي لکه څنګه چې دا بچیان دي، داسې نه شي کېدی. خو دومره ژوند که سړی داسې غریب وي چې د ژوند ټول حاجتونه یې نه پوره کېږي، خو دومره محتاج نه دی چې دین یې ګډوډ کېږي، دې سره ګزاره کېږي. خو دا داسې غریبي چې په سړي راشي که نه، دا چې د سړي دین هم ګډوډ کړي، نو دا ډېره لویه سختۍ. نو دلته ځکه رسول صلی وسلم غریبي یاده کړې. والقلة والذله، او په دین او دنیا کې د ضرورتونو د کمی نه، والذله او په دنیا او آخرت کې د رسوایي نه. قلت څه ته وایي؟ یعنی دین او دنیا کې چې کوم زموږ ضروري څه په کار دی هغې کمی راشي. دین کې کمی نقصان نه دی، دین کې کمی ښه دنیاوي ضرورتونه د یو هر چا دي او په هغې کې کمی راشي، ژوند داسې نیمګړی غونته کېږي. نو یا الله دغه نه مې وساته، والذله او یا الله د دنیا او د آخرت د ذلت او رسوایي نه مې وساته. واعوذ بک ان اظلم او اظلم، او پناه غواړم په تا سره د دې نه چې زه په چا ظلم وکړم یا په ما څوک ظلم وکړي. دې وضاحت مخکې شوی دی. نو څومره قیمتي دعا ده چې خاص د غریبۍ او د ذلت تذکره ده چې یا الله دې نه موږ وساته. ابراهیم علیه السلام به دا دعا غوښته. څه دعا به یې غوښته؟ ولا تخزني یوم یبعثون یوم لا ينفع مال ولا بنون، چې یا الله ما په هغه ورځ مه شرموه کله چې به دا بندګان په دویم پیر طرف باسي. او دنیا کې موږ دقه سوال کوو چې یا الله به موږ سره واچوه پردې راواچوه. نو الله دې په موږ باندې دنیا او آخرت کې پردې راواچي. الله دې زموږ په خویندو میندو لوڼو باندې پردې راواچي، او زموږ په ځوانانو